خاوند اجازه والی چیزه پلانی زی تزم ډاکټر له خپل وانو کر او بیا د اغه زینه بعد بل زی تلاړی شي چې داګه ته پوس را خاوند نه کړه دا به جایز یو کنه جواب دا مسله یاد کی او موږ سوسو بیری بیان کړی دا چې خزی له نه دی جایز چې د خاوند د کور نه اوزی مگر په اجازه داګه الا یو عام اجازه عرفی ما دا مسله ته بیان کړی و عرفی اجازه کم یو عرفی اجازت دا مطلب دی چې عرف کې د علاقه کې بعضو ځایونو ته د ښځو ته عام اجازت یې تلو خاوند په هغې نه خفه کېږي لکه خوا ته ګاونډي کره ورله یا د مور کور یې نږدې د هغې ته زی راځي نو چې خاوند عام اجازت ورکړې ده تلی راتلی شي خو چې نور د دې نه لو چېرته ځي د خاوند نه به اجازت لري او چې بې اجازته لاړه نو دا به نافرماني او د نافرماني ښځې بیا سزا داره چې دا ګناهګاره شو او د دې خرچه بیا په خاوند نه ده ګورې د خاوند چې په ښځه خرچه کوي په دې کې چې دا به اطاعت کوي دا به خبره مني دا به د عزت خیال ساتي چې نه کوي خبره ول نه مني ادب نه کوي احترام نه کوي د دې ښځې حق او خرچه په خاوند نشته غزاله مسله ده ها د دې نه بعض حالات استثنایي دي لکه فقهاو ذکر کړی دي مثال لکه د دې شي لپاره ووته د اغوستو لپاره چې هغه لازم دی رزق ځان لپاره راوړي لکه خوراک ته ضرورت راغی خاوند سره رابطه نه کیږي نو چې خیټه ته رزق نه وره چې خو سړی مري نو دا اوس اضطراري حالات شو یا کور کې ورسره بچي د هغوی لپاره سره راوړي یا کور راولیدو واله دی کور چت راولیدو واله دی دا به لازم وو چې ځان به بچ کړي دا اضطراري حالات دي د دې نه علاوه ښځه به د خاوند د اجازت نه بغیر د کور نه نوزي تر دې چې د پلار کور ته ځي که نه د پلار نو هم به د خاوند نه به اجازت لري او حدیث کې راځي صحیح بخاري صحیح مسلم کې حدیث دی هغه عائشه رضی الله عنها باندې چې بهتان ولګېدو او بیا هغه بیماره شوه چې کله خبر شوه نو په هغه ورځو کې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ووایي یا رسول الله که ستاسو اجازت وي زه به د پلار کره لاړه شم نو هغه ولی اجازت ورکړو معنی چې بغیر اجازت دا ښځه د پلار کور ته هم نشي تللی نو دا کار ناروا دی چې خاوند ولی د کوم ځي اجازت ورکو هغه ځي ته به ځي لکه اجازت یې ول ورکو چې ته لاړه شه هسپتال ته او دا راووته وي هسې هم راووتې یم هغه پلاني کره به هم لاړه شم نو دا ناروا دی ځکه چې خاوند د دې اجازت نه دی ورکړی ته پلاني کره لاړه شي او کیدی شي اگر دې اجازت نه ورکوي هغه دا غواړي نه چې دلته لاړه شي کیدی شي که نه شي کیدی نو څنګه دا د پلاني کره یا پلاني کره ځي د دې به اجازت ته خاوند نه لري دا نه دی جایز او دا خبره یاده کوي یو حدیث کې راځي امام بزار راوړی امام احمد هم راوړی دی امام هیثمی هم راوړی دی ډېر ناشنا روایت دی رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي که چېرته ما چاته امر کولی چې سجده دې وکړي د الله نه لو بل چاته نو ما به دې ښځو ته ویلی چې خاوندانو ته سجده وکړي ولې من عظم حقه دا قدر حق دا لاسه دا دومره لوی حق دی بیا مخکې وایي ولا تجد امرأة حلاوة الإيمان حتى تؤدي حق زوجها حق زوجها يو خز دا آغا وقت پوري دا إيمان خون نشي سكالي چه سو پوري دي دا خاون حق نيا دا کري نو دي باب كي دا اللانا يرى پا كار دا ندي جايز چه دا دي سي كارو كي